ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. درنو اوریدونکو السلام علیکم، زار ابراهیمیم او تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اوري. بیل ځند او پر لپسې ولادتونه مایند او ماشومان لکه صحی ستونزو سره مخامخ کولای شي. وجود مې داسې زوفکیات برا باندې راته سر مې ګرځېده، هر چېرته وستلم ډاکتر ته بیخي کم خو نه یې. د دې صحی ستونزو اصلي علتونه کوم دي؟ میړونه او میرمنې یو له بل سره څه ډول تفاهم وکړي څو له پر لپسې ولادتونو مخنیوی وکړای شي؟ د ماشومانو د زیږون ترمنځ ځنډ ته پام کول میندو او ماشومانو ته کومې صحي ګټې لري؟ د روغتیا او ژوند دا خپرونه د همدې موضوع په اړه ده. لوڼې او زامن د میندو او پلرونو لپاره د الله تعالی لوی نعمت دی. په افغانستان کې یو شمېر کورنۍ میندې او په تېره بیا پلرونه غواړي چې ډېر زامن او لوڼې ولري. دا بېلابېل لاملونه لري، خو په یو تعداد کورونو کې د خاوند او میرمنې ترمنځ د تفاهم د نشتوالي له امله د ماشومانو د زیږون ترمنځ ځنډ ته پام نه کیږي، چې میندې او نړۍ ته راتلونکي ماشومان یې له ګڼو صحي ستونزو سره مخامخ کولای شي. په دې اړه به د څو کسانو خبرې واورو. څو ماشومان لرې؟ اته دانی. پې پې دي، یو یو کلن نه بلکې پیدا تا ته بیا دا پې پې ماشومان څه مشکل پېښ کړي دي؟ خو دا وینه مې هم کمی نور ضعیفه یې، مړه مې راپېر سر مې ته. څو اولادونه لرې خورې؟ اته دانې. دا پرله پسې ماشومانو باندې څه مشکلات دی درلود؟ ملا مرۍ مې ناستې وي، دوه دانې سر په سر وي، کمر دردي، جان دردي، مشکلاتونه دي. نو څو کاله شوي چې واده کړې؟ واده نه مې نهه کاله کېږي. څو اولادونه لرې؟ اته. یو سې یو نیم کلان یې، دغه بله مې نهه میاشتې نه ده. دغه ده دا پرله پسې ماشوم زیږول تا وجود باندې څومره بد اغېزه کړې دي؟ وجود مې داسې زوفکیات برا باندې راته سر مې ګرځېده، هر چېرته وستلم ډاکتر ته بیخي کم خو نه یې. ملا مې، لاسونه مې، سر مې، ټول ځان مې همدا اوس هم داسې خوږېږي سې دونه که یخ ته وګرځم سې، لاسونه مې بیخي مړه پړه یي، پښې مې سوازي، چې کوای نه سم. ستاسو د اولادونو تر منځ فاصله شته دي که نه؟ مونږ خو دا ماشومان سې دغه ماشوم به کال پورس بیا به مې دا بل ماشوم سې، یو مې مړ سو یا جلی زنده ده واسه بلا جلی ده. اوس داشت سه مشکل لری؟ شده میشه خواهد دکتر همی که وزنی کم ده. یوش میرمین دو چه ده ولادتونو ترمند زند تا پام نو کرای، هر کال یه ماشوم پیدا شوی و بدن یه کم زوره شوی و دا مین ده لکم خونه سر مخوی ده پخو آملال دردونوی شکایت درلود. لاروانی الخی هم ستون زلرلی، حوصله یه کم شوی و نړی تای ماشومان کمزوری را غلی او آن لخوارزواکی سر مخ شوی و. د کابل ښار په یوه خصوصي روغتون کې د نسایي ولادي یا ښځینه ناروغیو متخصصه ډاکټره سیده مومند نظر لري هغه میندې چې پرله پسې ماشومان زیږوي دا ډول میندې د مرګ له خطر سره زیاتې مخامخ کیدای شي. زیاتر چې مور د کال په کال ماشومان راوړي، وقفه مینځ کې نه راوړي، زیاتر میندې د دې نه شکایت لري چې زه د شپې چې اوده کېږم زما لاسونه خپې بډۍ نیسي او بی حصه کیږي، یا مثلا وی چې ویښتان می ډیر زیات تویږي او یا مخ می ډیر زیات لکه پیدا کړه، نو دغه کله چې پلاره ګرځم سر را باندې ګرځي، خپې می سستی کوي. دا ټول علت یا کم خونی ده یا کلسیم کم بوته ویټامینونه دي چې مور کې لکه پیدا کیږي. هغه باعث کم خونی ډیر غټه علت دا ده چې کچر ته مور کم خونه اوسي، زیاتر لکه د ولادت په وخت کې بیا میندې خونډي زیانې ورکوي، هغه خپله باعث د مرګ د مور کیږي. یو مور چې ضعیفه اوسي د نظر د لحاظ د وجود ده، فکر وکړه د هغې نه چې یو ماشوم دنیا ته راځي هغه به خپله څنګه وي. زیاتر دا سوی ته غزي ماشومان، لکه نن سبا چې ماشومان کم خونه اوسي، کلسیم یې کم بوتو لري، لکه میندې چې ولادتو کې شوده نه لري چې ماشوم ته ورکړي، خپله میندې هم خرابي، ماشوم ضعیفه وي. دیوش میرکسانو په وینا د هغو میندو چې له دوو تر دریو کلونو په کمه موده کې نړۍ ته ماشومان راغلي وو، نو میندې له جسمي پلوه کمزورې شوې وې، کم خونه وې، د پښو ملا او بدن د هډوکو له دردونو یې شکایت درلود، له رواني پلوه یې حوصله کمه وه. د ښځینه ناروغیو ډاکتران وایي چې دا ډول میندې د مرګ له خطر سره زیاتې مخامخ کیدای شي. بلې نړۍ ته راغلي ماشومان هم کمزوري او خوارځواکي وو. خود دې صحي ستونزو اصلي علتونه کوم دي؟
خوان نه ویلې لشپاګو غوړو دونه بوت بایت راوړو ممړه کای ماشوم خو یې سیګي جوړم نه ومه خپل مې بدی خاطر نه قبل و ملا مشکلات مې ومه ولې سو درګ بس دکو یو څو کاله خپل نسو نو وای بایت پیدا کو یو خو چې رسیدګی سره نشي کوله چې اولادونه ډیر زیات شي هم مور د بیا نه زیام اولادونه صحیح نشي کوله چې هغه پر بیا ورکړي اول می سالو لورګان بیا خوان می بخي او زره و ویل زو یوسی بیا می دوه زمن سول بیا می دغه د لورګان سولی یوش مر کسان نارینه اولاد نه لرل ډیر زمن او لونی لرل د ولادتونو په ماینس کې د میړه او خځې ترمنځ د تفاهم نشټوالی د پر لپسې ولادتونو مهم علتونه ګڼي چې له امله د مور بدن کمزوری کیږي او د مختلفو صحي ستونزو سبب یې ګرځي ډاکټر هم د خلکو همدا خبرې تاییدوي او په دې اړه نور معلومات راکوي زیاتر زمونږ د افغانان په دې دغه فکر دی چې مور چې تر څو ژوندی ده باید ماشوم راوړي او هغې دا فکر کوي چې یعنی مور چې صرف ماشوم راوړی شي هغه هیڅ مشکل نه لري نور دا نه ګوري چې هغه لکه څومره شدید ویټامینونه کمبوتات وجود کې راځي خپله مور څومره ضعیفه کیږي داسې میندې مونږ لرو چې حتی څلوېښته یې پوره نه وي بیا پرېګنټ شوي راځي زیاتر لکه داسې میندې دي چې جیګ فشار جریان د عملهدارۍ پیدا کوي یا مثلا شکر جریان د عملهدارۍ پیدا کوي داسې میندې همیشه ماشومانې تقریبا مرګ و میر ته برابرېږي دوی چیک فشار چې اوسي مور مونږ مجبور یو چې مخکې د وخت نه مور ته ولادت ورکړو هغه خپله باید یو پری ماچور یعنی یو ماشوم چې قبله میاد هغه چې کله مینس ته راځي نو هغه خپله څومره مشکلات لري ځینې وخت پاتې کیږي ځینې وخت بیا مړ کیږي همدا خپله باعث د دې کیږي چې مرګ و میر ماشومانو کې زیات شي یا مثلا یو ماشوم چې سوی تغذي مینس ته راځي هغه یا صحیح تداوي شي یا نه شي هغه هم باعث د مرګ کیږي د ماشوم درنو اوریدونکو تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اوري چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي او موضوع د ولادتونو ترمنځ د ځنډ او تفاهم په اړه ده و موردل د هغو میندو چې تر دوه کلونو په کم وخت کې ماشومان پیدا شوي وو میندې او ماشومان له مختلفو صحي او رواني ستونزو سره مخامخ شوي وو د روغتیایي کارپوهانو په باور که میندې له دوه کلونو په کمه موده کې پرله پسې ماشومان نړۍ ته راوړي په بدن کې ذخیره شوي مواد لکه کلسیم، اوسپنه، منرالونه او نور کمیږي خوب یې نه پوره کیږي او سله یې کمیږي شیدې خوړونکي ماشوم ته د دوه کلنۍ تر عمره شیدې نشي ورکولای د مور په نس کې ماشوم ته هم د مور له بدن نه پوره د ضرورت په کچه غذایي مواد نه رسیږي له همدې سببه له رواني او جسمي پلوه کمزوري نړۍ ته راځي یوش مرمایندو او پلرونو مشورې او تفاهم کړای وو چې د ولادتونو ترمنځ ځنډ راولي څو یې میندې او ماشومان له صحي ستونزو سره مخامخ نشي خبرې به یې واورو زما نوم محمد شاه پنځه ماشومان لرم دوه کلونه نیولی چې پنځه کاله وقفه لري در دوه ماشوم په مابین کې خپل میند کوم دا فیصله کړې وه چې د اولادو میند کې به باید فاصله راوړو تفاهم هم کړی په ویلو کې د ډاکترانو مشوره وه دوام استعمالوله پس چې لږ څه تجربه سره چې خپله مې احتیاط کوو چې وقفه راشي په اولادو منځ کې یو خدا ده چې د کور ښځې یو خو د اولاد ښه تربیه کولی شي هغه ښه لویولی شي ورته رسیدګي کولی شي او بل د خانم صحتمندۍ ته هم ډېر رول لري چې وقفه راشي حداقل خانم صحت روغي چې بل ولادت وکړي بل اولاد خلاص پنځه اولادونه مې دي دوه دوه کاله درې کاله دي غټ غټ دي بل مې بیا پسې راوړی بل غټ ته بل مې راوړی ډاکټر ته تللی یم دوام کولی چې دا غټ شي بیا بل وسي هو شکر د ماشومانو یم ښه زه خپله هم ښه یم خاوند مشورې سره زه خاوند مې غواړي دا فاصله پکې راسي زما نوم جهانگیر دی د قرهباغ اوسیدونکی یم زه پنځه اولاده لرم یوه لور څلور زامن درې کاله څلور کاله زما پنځه اولاد یو جورایي دي دوه دانې دي نور تقریبا پنځلس کاله مې د واده کېږي دغه مې اولادونه دي دا وخت په خپل د احتیاط سره راځي دا خپل منځو کې مشوره احتیاط بس کوه وخت به راځي او که احتیاط ونه کړې نو وخت به د کمزې شوه دا ګټه چې ده دا دواړو دپاره ده هم د پلار مغز اسي دی هم د مور صحت دپاره ډېره بهتره ده او د ماشومانو صحت دپاره هم بهتره ده په دې که هغه یو ماشوم چېرته راوړي نو هغه یو څلور پنځه کاله هغه سره واوړي راوړي نو هغه ماشوم به هم صحتمند شي صحیح تلبیه به هم وشي او مور به هم صحتمند هم پاتې شي فضل د خدای ډېر ښه دی تحصیل هم پرې کوم خدای ښه تندرسته دي مدرسې ته هم ځي سبق هم وایي و هم اوریدل یو شمېر میندو او پلرونو چې مشوره او تفاهم کړی و څو د اولادونو د زیږون ترمنځ ځنډ راولي نو له ډاکترانو نه یې مشورې اخیستې وې له کورنیو لارو او تجربو یې استفاده کړې وه
نو تر ډیره مایندې او ماشومان له صحي ستونزو خوندي پاتې وو. ډاکټره هم په دې اړه ځینو مهمو ټکو ته اشاره کوي. مهمه خبره دا ده چې باید مور اقلا دوه کاله خو وقفه ولري. دغه خو د اسلام د لحاظ نه همده چې باید مور اقلا دوه کاله خو ماشوم ته شوده ورکړي. که چېرته مور د ورځې نارمل طریقې سره که چېرته د ورځې اته ځلې ماشوم ته شوده ورکړي، د سویه د شوده په وینه کې جګېږي، دا خپله یو باعث د جلوګیري کېږي. نورې لارې هم شته دی چې کورنۍ پرهیز هغې ته وایي، احتیاط چې موږ ورته وایو هغه کولی شي. مثلا دغه ستنې دي، دغه درې میاشتې په درې میاشتې لکه کېږي، یا مثلا ګولۍ دي دغه استعمال، یا مثلا نن سبا د ایمپلانټ راغلی دی چې لاس کې موږ ورته لګوو، دوی کپسول په نوم یادوي، هغه هم کولی شو. هغه 15 کالو دپاره ده، لوپ دی، پاک سوتره کار دی، نه مور ته ضرر رسوي، نه شیدهي ته لکه نقص ور کوي، هیڅ مشکل نشته. کله چې مور د وقفه دپاره دا شی نه استعمالوي، یو وقفه د ولادتونو تر منځ راځي. کله چې وقفه منځ ته راشي، مور کولی شي چې هغه څومره کمبوتات چې وجود کې لري هغه باید پوره کړي، خوب هم پوره کړي. یا مثلا ماشوم هغه خپل شوده، خپل ضرورت خوراک چې یعنی ماشوم ته په دې دوو کالو کې ضرورت دی هغه باید پوره کړی شي. دې کې خو مور ته ګټه ده، ماشوم ته ګټه ده. یو تعداد میندو او پلانونو چې د ولادتونو ترمنځ د ځنډ راوستلو په اړه مشورې او تفاهم کړی وو، له ډاکترانو سره یې خبرې کړې وې، د دوی لارښوونو ته یې پام کړی وو، له کورنیو طریقو او تجربو یې استفاده کړې وه، نو د ولادتونو ترمنځ یې فاصله او ځنډ مراعت کړی وو. د ډاکترانو په وینا که میندې او پلرونه د ولادتونو ترمنځ ځنډ ته پام وکړي، حد اقل د دوو ماشومانو د زیږون ترمنځ دوه کاله ځنډ راولي، یو به د میندو په بدن کې ضروري غذایي مواد لکه اوسپنه، کلسیم، منرالونه او نور پوره شي. د ملا، لاسونو او پښو له درد سره به کمې مخامخ کیږي، له کمخونه یا مختلفو صحي ستونزو به خوندي وي، حوصله به یې پوره وي او په ښه شکل به د ماشومانو روزنه او پالنه کولای شي. بل به ماشومان له رواني او جسمي اړخه سالم او صحتمند تولد کیږي. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند د خبرونه زموږ همکار وحید صابر لیکلې او جوړه کړې وه.